در ټو کوم چې تا ما دا دغه و کو پوي شو لکه ماس کا ماغه وین خو بدر الله بچ کړی وي ټول یا 1500 کسان ناست استه مکمل چې څومره یې استه سکرین وټه کوي درې زره پورا کوي بس بس درې زره غواړه چې دا رینه دا رینه پاتې شي چې دته دا سکرین څنګه ټاکیږي سره به مکه زوړ شکیلې ما انداز می سره بدل شوی ورکای جاخ ټول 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 چې څومره کسان ناست استه کم از کم 100 کسان سکرین وټه کوي جی مانا نه ټول چاک کی سکرین وټه کوي بیا چاته ور ملاو ظالم کلا کلا مونږ ته ور ملاو مانا نه زړګا لا دی آباد لره مسکال را تا کو کال ود بس ز کوم ای زلوړ بم د تزه د دی زنه در لګم لاس ریاله چې در لګم ستا میش لایب چلیږي پیمان چې در لګه مې قسم ده شل ریاله بنستا دوا مېشتي لایب چالیږي د خدای نیک بخت 2000 روپۍ دی غټي شل ریاله په چورا تر کې ریال دی لګټ آفر ورکوه کنه بلال ملنګ ویلکم تمالا پر راکه زبطاله دومره پرې درکم په ایمان کنه چې په پورو به ستړي کم خو بس مسکال راته کوا د دوه ګټو خوري راته درې کسان درې کسان درې کسان ګولو نه ولې درې درې ګولو نه سره درې ګولو نه ولې سم مردار شه د لاله کوم څه تکینه و سیسته نه نه یو تن یو تن یو تن دوا کسان ګورو نه ولې دوا درې کسان ګزار ورکنن ولالا اوس په کې پلی کا زړګا درې زره په کې پلی کا زړګا ولالا بلال ملنګ اډا باندې اوس په پلی کا اوس په پلی کا ولالا ډبل ده ډبل ډبل کې پلی کوي اوس ډبل ده ډبل ده ولالا یو زړه باندې کار زیرو یم دا څه وې ته زیرو وای ولالا غرق نشي دا دې چې چل کړه بل خو ما څه څوک شتام نه دی چې را ته پلی کی یار ما څه خو بل گیفتار نشته کنه دا ډبل کې خو صرف زر 1500 گیفتینګ غواړي بس نه بس څه کوم چې ته زیرو وای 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 ډبل خالی زیګن ډبل خالی ډبل خالی نه لاړه یار ډبل نه خالی شو په ایمان ډبل مې مس کوي ډبل مې مس کوي کنه دا غي خبره صحیح ده خبره اوره ته به مال نمبر اوس راولېږي وس و بلې کوم و بلې کې خو غرق مینه کوي سن چې چا چا ته به زما میسجونه واوره ګوره اولا اولالا اولالا تا خو سوې چې زيرو وي بابا ملالا تا وی چې د افغانستان د تامې تامې شډه کوي نو خبره دې رښتیا وخته د افغانستان تا ما ویلې چې کسان ټول عمر ډکه دا یورپ کې پاتې کیږي زړګا دوی ته کوین غوګ لګوتا دی خو بس چې د باندې ولي پوښ ولي دا زموږ د ګفتار ډېر ګران را کوي کوین ناټا ایسلې ونه د ګفتار دام د افغانستان دی دا ماته چوس پلی کوي دام د افغانستان دی ما دا دا ما ته ډېر غټ غټ سکور را کوي سکور سره کوینز نه وی ریچارج باندې کړي نو زه تا ته دا وې ما کنا زړګا چې هلته دا یورپ کې پاتې کیږي دلته موږ له ډېر ګران دا دوبۍ او سعودي عرب خلکو له ډېر ګران دا کوین ور کوي پوه شي دا چې سیریس گیم نه نو ډېر خو احتیاط کوي او دوی ته خو هلته آسان ملاويږي او دا چې په نو مړه دوی دوی لکه هغه دی کنه دوی لکه اوس مطلب زه چې اله ماته د ټولو نه ګران ملاويږي ځکه چې زه د گیفټینګ نه الم پوه شولې او داسې چې کار نه لې پاته نشته اریان را ته ویل آسان ملاوي کې ما سه یو د افغانستان مرګره ته په پیژنې اریان نامه د بلجیم کې پاتې کیږي هغه وای دا ګوګل نه کیږي کچې شي نه کیږي آسان کیږي خدا ما سه ډیر دی مړه الله دې آباد لري اوس قدرې زرا پورا کا کنا ولالا ها ولالا نیو زور لګ اوس چې مونږ چاله منی ګن ولو زم د گیفټینګ نه چاته کپلې کوم کنا نو دا ډیر کټینګ کیږي ستا په څټ صابونو وا مې ستا په څټ صابونو ګوره تا ته ما څومره غوکو ما کا ودا سې کار کلم ما کا زړګاز منګ د زړه ساری صفا خبره سي اته مننه ټول نه ګوره کنه ما سره څه شته اسلم ولالا شې به راواړم سالم شي کی د ډېر زور دی ډایرکټ دې شه راواړم ولا
گیم تے وہ گٹا یار غر کی کوشے اولا لا غر کی کڑو بھی اولا لا خبر اورا دا چھ شو کمن دیو کو کمن خالی نہ دی یار دا خلق نہیں خالی دا بس گورا اس کو زم نارمل گیم کیم جو دا ز کلا سیریس گیم کیم بیا دراز ور کئی اچھا شوالا گا ویستر گی جنہی چا ناما ودل تر آلا تا یو کمین لان دیو کا زڑگا اچھی تا لارا زم اتا پسی خوما لائب در شیر کو تا ناوی زڑگا لان دی کمین تو کئی یار زڑگا دا اولا لا دا سا ٹول پالو کئی ساڑی چار سو کسان ناستے سے ٹولے لان دی دا گا دا اینی خان دی یا گفتنگ مکو زڑگا یا دا جنہی دا سا ٹول پالو کئی یار دا یو استر گچای رئیس تلی دا دامی گورا مرگری دا ٹول پالو کئی شکیلا پنشمنٹ وکا زان مش پیلے کوا تا ٹیپر سار وکا پا علی دری زارا دی پورا کڑے دری نیم زارا وا خزا وایا پنشمنٹ وایا سنگا پنشمنٹ تا تا در کما اخکاری کما سنگ دی زڑا مارز خازا سپک دا تکاری چکے پر توک را بانے اوباسے کچا خدا دے غرکا کا دمرا لول خان گرزو ما غرک میں نکی او ما دا پتا دا وچے کنا خبر میں ہو رہا حالا وچ ساڑی سا دیتا ہم پتا دا چھو خغاٹ کوتا کی پوشی اکوان داری کارڈنگ کی گی ڈانس ہوگا ڈانس ڈانس نرازی درے پنشمنٹ تراکا تاس رسی سپرتا دی ما سغه څو ډیر څه دی مړی په دې ته تلاس وو مورې کدل ته یو شه نو څو ورکا درې ګول نه ولې زړګا یو یو ګول لې ټول په دې بوتل کې نه درې کسان درې ګولان ولې درې ګول نه ولې زړګا به بکی نه په بوتل باندې خزا یو یو دې ته بوتل شو بل ما ولا زړګا ته ګول نه مو ولا یار ما والا اے دای نه دا ګولونه چې را وشتل دا جنې د سټول پالو کې یو دوه ګولونه نور رو لزړګا یو کس ګول رو لای نه وکاس یو کس ګول لالا گیم شیر کا زړګا و لالا غر کای می دنه خزا دا و لالا هم د سټول پالو کې خا خبر و اورا خزا څنګه څنګه پويګم یار خزا دا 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 شکیلا اس پڑے تے دے رات ہوئی اس کونی اس غلط پنشمنٹ سے پہلے نہیں پنشمنٹ نا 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 خبر ہوگا شکیلا مائی عزت کو گندا سے چل وی کنا تا سو گورا غلط خبر ہی کوئی بے روس تو پمنگا سا پہلا پنشمنٹ مینگور اٹکا وا مینگور چوکتے تھئی نا تو چے شے اٹکا مینگور سپا نامے والا پہلا پنشمنٹ پا بوتل کے نا دویم دے دا کناٹی دی پچپڑ اٹکا وا خزا پچا پڑا کو ناٹی وٹا کوم بیا بل دا با کے مام دا زی بے گورا اٹھ دے خا خزا تا تا ما ہونا دی قسم خوڑا زی تالا پنشمنٹ ندر کوم اس تم را کو سڑا دا خا بل خا پسر بوتل یا اوبو بوتل پسر واچا خزا چو زلی کو ناٹے وٹا کوم کو ناٹے ندا بل زی تا ناٹا کوم اڈیر سر برو چا تا یا زی بٹا کوم پوشی لگا یو پنشمنٹ دے پاتے دے یو گیم موشو خزا یو کوناٹے وٹا کو کوناٹے پرے دے وہ چکو نہ دی اس پلے نہ میوزی دا اگا سیٹ نہ دی اگے کدے سی کینے لکا چھ پاس ناس تے گیم پلے کا ڈبل راتو پورے کینا خزا پاس ناس تے مخ کی میں اگئی دی ز خدای نے وقت دمرا سامان دے را پور خوب بش دا قص سامان را کی پات مالوچ مالوچ یا بالغ کی دبیا کینا اور گائز آقا زان لگرمه ایواله دوم رو گت شگه ده چی
اره واره و... وای او دغه څه کین ها دا با ته کړه یار اسد خو ډیره مزه کوي یار قسم دې یلا کټول سکرین وټه کوي زړګه اوف انت خو ګې انت خو زیګې ولې سیټ کې زیاده کنه غې ته خو زیګم ڈبل ٹیم تیز کی ڈبل ٹیم تیز کی ڈبل پوری سمرا پوری کی نا یا لکا والله